د عصري او لرغونو واټونو په اوږدو کې و ښار سر را اوچت کړی چې هغه د ډیلی په نامه سره یادیږي. د هندو واکمنانو لکه اندرا پرشرا پانډو، رای پتورا او د سلطنت زرین وختونه لکه سری، تغلق آباد، جهان پناه او شاه جهان آباد دا ټول د دغه ښار په زرین تاریخ کې نغښتي دي. دلته هره کورنۍ په دې باوري ده چې د ډیلی او د هغه د تاریخ ژوندي ساتل د دوی د پرتم او برام کیسې ور یادوي. لکه چې پوهیږو دلته ډیر مهم کسان، لوی پاچاهان او د دوی قبرونه او خاطرې د هر څه له یادو څخه وتلي، خو برعکس د قبالۍ زمزمې په خپله ټوله مستۍ سره د حق د لارې او فقیرانو له مزارونو څخه اورېدل کیږي. د هغو فقیرانو په ډله کې یو هم نظام الدین اولیا دی، هغه څوک چې د نفس د پاکۍ سمبول او په مطلقې هستۍ باندې د باور او ایمان یوازنۍ نښه وه. د ده مزار د هغې اتلولۍ تل پاتې څرګندوی دی چې هغه د زمان په زړه کې محدود نه پاتې کیږي. دغه په وینو لړلې دروازه په ډیلی کې د خونی دروازې په نامه یادوي چې دا په خپله په دغه ښار کې د خونړیو پیښو ګودر دی. اتلس سوه اووه پنځوسم کال وه چې دوه اتیا کلن واکمن بهادر شاه ظفر د پارېدلیو سرتیرو په خولو کې ولوید چې باید بیرته پر واک شي، او دا د هند د ازادۍ لومړنی پاڅون وه، هغه چې په خپله ټوله پیاوړتیا سره د مغولي واکمنۍ په وروستۍ پیړۍ کې رامنځته شو، او د وحشت انګامې تر اوسه هم دا یادونه له ځان سره لري چې انګریزانو په څه ډول هغه پاڅون ته د فتنې او فساد نوم ورکړ او ډیلی یې په خپلو وحشیانو کړو وړو سره ولړزاوه. د واکمنو مغلو بې ګناه بچیان په همدغه دروازه کې اعدام او سرونه یې د هغو شاهزادګانو مغلي واکمن بهادر شاه ظفر ته چې هغه په خپله پرنګون کې د بندي په توګه پروت وه ورسول، چې بیا وروسته دی هم هملته په ناامیدۍ او بیلتانه کې مړ شو. ډیلی هغه مهال خپل پرتم او شوکت له لاسه ورکړ کله چې انګریزانو د هند پلازمینه د کلکتې ښار وټاکه. تر هغه وخته هم لا د ډیلی پرتم ته زیان نه وه رسېدلی، تر هغو چې میرزا فخرو د پادشاه د زمنو په ډله کې ووژل شو او یوازنی زوی فرخنده جمال د خپل ځانګړي خدمتګار په مرسته وژغورل شو. د پاکیزه بیګم نیکه د هغو کسانو څخه وه چې په هغو شپو ورځو کې 15 کلن وه. هغه د دغې کورنۍ یوازنی غړی وه چې د هغو شپو ورځې کیسې خپلې لمسۍ ته تکرارولې. دا ښار زموږ ښار دی، زموږ پلرونه د دغه ښار او د ډیلی سلطنت بنسټ ایښودونکي وو، موږ په دغه ښار ویاړو. د هغه دولت یو زیات شمیر مامورین تر اوسه په ډیلی کې په زاړه عمر د منځنۍ او لوړې طبقې په لړ کې ژوند کوي. څه ګیڼې او څه هم د مغلي دورې پټ اسناد هغه ډالۍ دي چې له مور څخه یې دې ته په میراث ورپاتې دي. زه ځینې ګیڼې لرم چې زما د اناوې هغې زما مور ته ورکړې وې، ما ته بیا هغې راکړې. دلته یو لړ داسې ښوونې د پخلي په باب شته چې زه هغه پخولی شم. زه پوهیږم چې موږ باید د پخلي دغه دود نورو ته ور وښیو. تاسې پوهیږئ چې دا یو له هغو رازونو څخه دی چې په خاندان پورې اړه لري. پاکیزه بیګم شاید هغه درک چې د دغې کورنۍ د یو غړي لپاره وړ وي ونه لري، خو د هغې پلرونه او نیکونه ټول د ژور او دقیق درک او پوهې لرونکي وو.
کله چې اکبر اگر د خپل واکمنۍ پایتخت کړه د هغه لمسی برعکس ډیلی د ځان پلازمینه او پایتخت وګرځاوه او پر هغه باندې شاه جهان آباد نوم کیښود چې په ښکلا کې له جنت سره سیالي کوله. په شاه جهان آباد کې یو جومات جوړ کړ چې تر اوسه پورې په نړۍ کې بېساری دی او هغه جامع جومات دی چې تر ننه پورې په هند کې د مسلمانانو تر ټولو لوی ټولنځای او د فرهنګي ارزښتونو ښکلې نمونه ده. د لال کلی لویي او پرتم د مغلي افسانوي ویاړ نښې نښانې له ځان سره لري، خو له یوې خوا د کوه نور او تخت طاووس له ایرانۍ ډک رڼا او له بلې خوا د اورنګزیب ظلم و تیری او همدارنګه د نادر افشار بې عزتي هغه څه وو چې د مغلي واکمنۍ رانسکورېدل یې رامنځته کړل. د دغه ښار په بېلابېلو برخو کې د هندو واکمنانو یو لړ نښانې او د مسلمانو واکمنانو مزارونه لیدل کېږي چې دا هر یو یې د هغو د پرتم او لویۍ څرګندونه کوي. له پرتمه ډکې ماڼۍ او د هغو نننی حرکت تر زیاتې اندازې د کیسو له روحیاتو سره جوړه کېږي او په پټه خوله خبرې کوي. ډیلی په خپل ذات کې د وراز نوم دی ځکه چې د پیړیو اوږ تاریخ بیانوي او دا ښار د مزارونو ښار دی د جنت او آرامۍ. تاریخي ماڼۍ او ودانۍ د ډیلی ژوند وې چې زیاتره یې په شاهانو لویو پوځي مامورینو پورې اړه درلوده. همدارنګه کلاګانې وې، ونې وې او خیابانونه وو چې مسلمانان به هلته ورتلل. لال کلا ته د مغلو پر راتګ سره د دغه ښار د ژوند ډول په بشپړه توګه بدل شو، په دې معنا چې دغه ښار په بشپړه توګه د ځان لپاره یوه رومانتیکي بڼه غوره کړه. محمد الیاس په یوې داسې کورنۍ پورې اړه لري چې د دوی د کوتر لوبو سلسله آن مغلي دوران ته رسیږي. دا د دوی له ویاړونو څخه دی چې پلرونو او نیکونو یې دغه فن او هنر تر دوی پورې را رسولی دی. نن هم د هغوی په کوترخانو کې د کوترو بېلابېل ډولونه شته او له خپلې دغې دندې څخه خوښ دی. هزارو نسلې هن، ایک نسل نه ه. سارنپوری کبوتر الگ ہوتا ہے، ہر کبوتر ہر جگہ کا اپنی اپنی خوبی کا مالک ہوتا ہے. ہر نسل ان کے رنگ تو بے گنتی ہیں اور بے شمار ہیں. اگر اس طرح رنگ گنے جائیں تو صبح سے شام ہو جائے، رنگ نہیں گن سکتا. اس کی کوئی قیمت نہیں ہے، اس کی کوئی قیمت کا اندازہ ہم نہیں لگا سکتے. یہ جانور کتنے کا، کیسے، کب بک جائے گا، یہ تو گاہک کے اوپر ڈیفائڈ کیا جاتا ہے کہ سودا کتنے کا حق مانگ رہی ہے، اسی حساب سے اس کو فروخت کر دیا جاتا ہے. او دا کوترې څه عادي الوتونکې مرغۍ نه دي، دا ټولې د کوتر بازۍ په خاطر روزل کېږي. یہ کبوتر بازی کا شاہی زمانے سے ہی چوک چلا رہی ہے. جب جامع مسجد کی سیڑھیوں پہ چوک لگا کرتا تھا بادشاہ کے زمانے میں، اس زمانے میں بھی کبوتر بازی ہی ہوا کرتی تھی. کوتر بازی یو وخت د شتمنو او بډایو خلکو حق وا، خو نن سبا دغه لوبه چې د منځنیو پیړیو د ډیلی نښه وه ډیره لږ پالل او نمانځل کیږي. د ډیلی په زاړه او را چاپیر ښار کې قدم وهل د تیر تاریخ تیرې شپې سړي ته ورتازه کوي. له شاه جهان آباد سره اړیکې په حقیقت کې په هره خوا کې د مغلي دورې د یادګارونو ننداره ده. د پراټی والی کوڅه په خپل ذات کې د ژوند د ډول یوه بېلګه ده، داسې ډول او سب چې له پخوانیو زمانو څخه کیسې پاتې دي. دا چې نن مو په مخ کې له شور او زوږه ډک بازار دی، دلته یو وخت د اردو او فارسی ژبې لوی شاعر میرزا غالب اوسېده او په دغه شلیدلې ماڼۍ کې یو وخت د غالب زمزمې او ولولې خورې وې. بنا ہے شاہ کا مصاحب، پھرے ہے اتراتا،
بنا ہے شاہ کا مصاحب پھرے ہے اتراتا وگرنا شہر میں غالب کی آبرو کیا ہے. د غالب د شعر او شاعری پیروی دربار یان وکړه او هغه یې ومنله. د هغه شعر په ټولو کړیو کې د ستاینې او یادونې وړ وه او دی په خپله د وخت د لوی شاعر په توګه وپیژندل شو. آن د مغولي سلسلې په لمنځه تللو سره هم د ده شعر او موسیقي خپله وړتیا او ځای له لاسه ور نه کړل. شتمنی کورنۍ په یو ډول نه یو ډول د هنر ډګر ته ورننوتلې. ښکلې ماڼۍ او کورونه یې جوړ کړل او د خپلو پریشانو حواسو او تیر برام تلافی یې د ښکلا په دغو مظاهرو سره وکړه. په 1911 کال کې پنځم جورج انګریز واکمن ډیلی ته راغی. په سلګونو محلي شهزادګانو هغه ته د تسلیمۍ سر ټیټ او په بې سارې توګه یې د هغه ښه میلمه پالنه وکړه. په همدغه مهال کې هغه د ډیلی د نوي ښار د جوړولو امر د ډیلی د زاړه ښار په څنګ کې وکړ او ډیلی یې د خپلې واکمنۍ مرکز وټاکه. ایڈوین لچنز د دې لپاره لیوال شو چې دغه ښار کوم چې د برتانوي پرتم او جلال څرګندوی دی ودان کړي. لوتینز په دې پوهېده چې دا څه اسانه کار نه دی، ځکه یې له بل انجینر بیکر څخه مرسته وغوښته او د شاه جهان آباد جنوبي خوا چې بیاباني بڼه یې درلوده د ښار د مرکز په توګه وټاکه. کله چې لاچینز او بکر وکولی شول چې خپله د برتانوي امپریالستانو دغه طرحه عملي کړي، یوه سک قراردادي ځوان وکولی شول چې دغې طرحې ته عملي او فزیکي بڼه ورکړي او هغه یې د رای سینا د دښتې په لوړو باندې ودان کړ. هغه ته یې د همدغه پر لپسې خدمت له امله د سر خطاب ور وباښه او د سر صوبا سنگ په نامه یې سر لوړی کړ. انګریزی کارپوهانو او هندی مرستندوی یې وکولی شول چې دغه ماڼۍ په اروپایي ډول سره بشپړ کړي او دا 340 کوټیز جوړښت یې د رای سینا په لوړو باندې ودراوه. داسې چې د شاوخوا اندازه یې د 200 مترو په اندازه وه. په منځ کې یوه لویه هدیره هم راغله. له هغه ځایه په آسانۍ سره د انډیا ګیټ، هغه چې د لومړۍ جګړې یادګار دی، ننداره هم کیدای شي. مغل باغ یا مغل ګارډن هم د دغې ماڼۍ د ونو په منځ کې دی. کله چې لوتینز د سلطنتي ماڼۍ په جوړولو بخت وه، په همغه مهال کې بکر د سکرتریت یعنی شمال او جنوب او د ملي جرګې په برخو باندې په کار اخته شو. ویلیام دالرمپل په خپله مشهوره سفرنامه کې دغه ښار د جنت په نامه یاد کړی او لیکلی دی: زور زیاتی حکومتونه عموما د خپلې واکمنۍ په شپو ورځو کې ظلم او تیری د یادګار په توګه پرېږدي، خو هنر داسې پدیده ده چې له دیکتاتورۍ او زور سره ګر سره ناشنا ده او تر هغې لوړه درجه لري. د ظلم او تیری په ترڅ کې یوازې د یوه واکمن غرور او نظر نغښتی دی. هر څه خوښۍ او غمونه او قضاوتونه د خپل پرتم لپاره کاروي، خو کله هغوی څخه پوښتنه وشي چې آیا دوی به وکولی شي چې د لوتینز ډیلی جوړ کړي، ځواب یې بیا هم منفي دی. نوی ډیلی د 20 کلو په اوږدو کې د 1500 میلیونو پاونډو په خرڅولو سره بشپړ شو. نوی ډیلی په حقیقت کې د برتانوي امپراتورۍ مرکز وه چې تر اوسه پورې د دغه ښار په جوړښت کې د اروپایي پیشن نښې نښانې لیدل کیږي. په تیره په هغو کورونو کې چې هغوی په نوي سبک او د لوړې طبقې دپاره
جوړ شوی وي. یو د نندارې وړ مهم بازار په دغه لړ کې لپامه نه شي لویدای. کاناډ پلیس دغه د هند سوداګرۍ مرکز له کلونو را په دې خوا په دغه شنه سیمه کې د پاملرنې وړ دی. د ډیلی تیرې خاطرې دا را یادوي چې یو وخت دا ښار یو پاک ښار و. د ښار په اوږدو کې شور ماشور لږ و او خلک یې ډیر آرام پو او له وړاندې وروسته خبر او مهذب و. اتیا کلنه میرمن جیسپال د حسینی او د سلطنت د وخت دلی رابطه څیړي او وایي چې د دې پلار سر صوبا سنگ سپین پوستي د دې لپاره وهڅول چې په دغه جوړونه باندې لاس پورې کړي. له خارجیانو سره راکړه ورکړه ډیره لږه وه. یوازې یو څو تنو هندیانو له خارجیانو سره ناسته ولاړه درلوده. موږ به معمولا له خارجیانو سره له دو درې ورځو وروسته په داسې حال کې مخامخ کېدو چې چیرې به په کوم کور کې میلمانه وو او یا به کوم جشن او میله وه. دغه میلمستیاوې به په ډیره لوړه او عالي توګه جوړېدې. خو برعکس لکه څنګه چې په نظر کې وه دغه د ښکېلاک په لاس جوړې شوې ماڼۍ به په مندرونو باندې بدلیږي، خو له بده مرغه چې دا کار ونه شو. له خپلواکۍ را په دې خوا هېواد په دغه ټوله لویۍ او دیموکراسۍ سره له همدغه ځایه د هېواد اداره پیل کړه. له همغو شیبو او هغې نیمې شپې څخه را په دې خوا چې هندوستان له انګریزي ښکېلاک څخه له 200 کلو وروسته خپلواک شو، د پنجاب په میلیونو مهاجر په دغه ښار باندې را کښته شول. هغوی چې په رښتیا هم ځورېدلي وو او هر څه یې د استعمار د توطیې قرباني شول او په پای کې یې په ویش باندې غاړه کېښوده. د مهاجرتونو پرله پسې لړۍ بې شکه د دغه ښار څیره بدله کړه. هلته به د مسلمانانو مشاعرې جوړې دي، هلته به درباري نڅاګرې وې چې په مجرا به یې په میدان کې برخه اخیسته. هلته نورې خبرې او شیان هم و چې د ښار بډایانو به له هغو سره سرکار درلود. ناڅاپه د پنجاب له هغې خوا چې په پاکستان یې اړه درلوده پر دغه ښار باندې یو سیلاب راغی چې هم یې د دغه ښار ژبه هم یې د ژوند سبک له بدلون سره مخامخ کړ. له هغو کسانو څخه چې په دغه مهاجرت کې دلته را ورسېد یو هم دیال کل را وه. هغه په داسې حال کې د مهاجرت په سفر را ووت چې ده ته یې پرته له پنجابي روحیې او خاورې نور څه مهم نه وو. پنجابیوں کو لیجیے، دوسرے سرداروں کو لیجیے، وہ زیادہ مطلب ہارڈ ورکر ہیں. وہ نہیں دیکھتے کہ کوئی کیا کام، کوئی کون سا ہے، چھوٹا ہے، بڑا ہے. هغوی زیار یوست او د ځان لپاره یوست. دا د حیرانتیا وړ خبره ده چې د پنجابیانو په منځ کې یو سوالګر هم تر سترګو نه شو. هغوی هڅه وکړه او ځانونه یې نیک مرغه کړل ځکه چې زیارکښ وو. نن هغه د انګریزي کارپوهانو ډیلی دومره پراختیا موندلې چې ګرسره له تصوره د باندې خبره ده. په وروستیو څلورو لسیزو کې یوازې لاجپت نګر چې په خپله د پناه وړونکو سیمه ده، د ښار په یوه لوی مارکیټ باندې اوښتی دی چې د دیال کلرا کوچنی دوکان اوس هلته په ستره مغازه باندې بدل شوی دی.
د داسې ژوند لپاره مبارزه چې دیال هم په هغو کې راځي په ژوند کې د خواشینۍ او پریشانۍ یو ډول دی چې په هغو ورځو پورې اړه لري. کوم پرله پسې بدلونونه چې د راشتریپتي بهاون په سطحه د ودې په حال کې دي ښیي چې دغه رومانتیکي ښار به په نږدې راتلونکي کې خپل پرتم له لاسه ورکړي. ډیلای د هیواد د ملي مرکز په توګه نن سبا په نړۍ کې د زیات نفوس لرونکو ښارو له ډلې څخه دی. د دغه ښار په 15 کیلومتری مساحت کې د 100 میلیونو په شاوخوا کې خلک ژوند کوي، کوم چې دغه شمیر د ښار له اصلي ساحې څخه د باندې استوګنو لپاره نه دی. همدا ده چې شاعر ویلي دي، ډیلای د هندوستان زړه دی او دا زړه غواړي چې د دغه لوی هیواد ټول خلک ځان ته ورجذب کړي. لږ تر لږه موږ په ګټورو کارونو باندې لاس پورې کړ، هڅه مو وکړه چې پر بدمرغیو باندې د خوښیو استازی شو. هماغه حویلۍ او کورونه چې په شنو چمنو او ګلونو راچاپېره شوي وو، هغه د همدغه فیض او برکت نښې وي. هلته اوس آزاده فضا نشته او د موټرونو د تګ راتګ په سیمه باندې اوښتی دی. د یمنا سیند چې په حقیقت کې د دغه ښار د 100 میلیونو اوسیدونکو لپاره د ژوند سرچین نه دی، نن سبا تر هر څه او تر هر چا ښه د دغه ښار آرام شاید کیدای شي، ځکه چې هغه د دغه ښار په تاریخ باندې هر څه ولیدل. کومه نښه چې د دغه ښار ختیځه پوله یادېده، هغه پل وه چې خلک به ترې هغې خوا ته تیرېدل. د راکړې ورکړې د بازارونو شتوالی د دې سبب شو چې په دغه ښار کې د منځنۍ او منورې طبقې شمیر زیات شي او په هره خوا کې د ځای پر ځای شي. د نویو ماڼیو جوړول او د هغو زیاتوالی له هغو دلیلونو څخه دی چې په دغه ښار کې د صنعتي جریان وده وکړي او د دغه ښار په رومانتیکي جوړښت کې د اغیزه واچوي. له اوږدو کالو را په دې خوا ډیلای په اوسني وخت کې تر بل هر وخت له دغو بدلونونو سره لاس او ګریوان دی. داسې بدلونونه چې د دغه ښار تاریخ یې په یاد نه لري. نن هم دا ښار د هغو خوښیو او جشنونو مرکز دی، داسې چې رنګارنګي یې له خواشینیو تیرو وختونو سره لږ فرق نه لري. د 1960 انقلاب او د 1990 اقتصادي ازادي د دې سبب شوې چې هیواد باید د یو نوي هویت په لور ګام اوچت کړي. پنجابي مهاجر، د مغولي دوران پاتې شوني او زړې ښځې دلته هغه زړې خواشینۍ او غمیزې یادوي او د هغو شپو ورځو د ښار انځورونه وایي او کاږي. خو د ډیلي جوهر او شتوالی د دغې خبرې تر سیوري لاندې راغلی چې زوړ باید خپل ځای نوي ته پرېږدي. نوی نسل تر ډېرې اندازې د دې لپاره لیوال دی چې باید د یوه نوي ژوند او هویت په لور حرکت وکړي. داسې هویت چې وښیي هند له 500 کلو را په دې خوا د لوتینس ډیلي په زړه کې د خپلې خپلواکۍ نمانځنه په خپل زړه کوي. ایډوین لوچینس لکه د خپلو نورو پخوانیو په شان هیله درلوده چې دا جوړښتونه به د تل لپاره د دوی په واک کې وي، خو هغه څه چې د خدای غوښتنه او کړنه وه هغه نور څه وو. د هغوی د جادویي تلسم باج ورکوونکي نن د آزادۍ تر لمر لاندې ولاړ دي. هغوی د نړۍ د یوې لویې دیموکراسۍ د جشن او خوښۍ نمانځنه کوي. دلته خلک خپل استازی پر واک کینوي، ځکه نو نور له دغو ماڼیو څخه د استعمار د پرتم او جلال څرګندونه نه کیږي، ځکه چې دلته د میلیونو وګړو د ارادې خبره ده. هو، تا
تلپات خلق د خپل زمانه د جوړونی او آبادی استازی دی، نه د جګړې او وسلې.